دا غونډه چې مشرون سپینځيري ځوانون او د شمالي جنوبي ټول خلک پکې موجود دی میز دې ته ټول ته مبارکي ورکوي د درنه ورکوي په دا یو ولي باندې په دا اتفاق باندې چې دې نن جمع شوی دی اور تلین کی نسل دے پورا یو شا سوچ لاری ملگریه توستا پاتاشتا چه دا خیسور یو تاریخی زوی دای دا خپل تاریخ لاری خپل مرانولا لاری خیسور چه کلا هر چک شوی دای پا دا نجدی وطنینا پا طول چه زلزلا پیدا شویدو نن بیا په کوم چې هغه سرات غلی دی نن بیا کوم چک شوای دی نن کوم بیا په دا خبره باندې پي شوای دی چې زه کلای و بل تلوس نه کوي اتفاق نه وکي اتحاد نه وکي زه دی ودا سه ظالم جابر قوت لوندر غلای چا جابر په هیڅ باندې نه دی تړلای هغه نه په کور کول باندې تړلای دی نه په زوري په لټ کول باندې تړلای دی نه د کوری پړنګول باندې تړلای دی یعنی چې په دنیا کې یو انسان ته هر قسم خبره ور پېښ کیږي دا یې ور پېښ کوي خدا غا خلک نه نه کده دې ویني دا غا خلک د دې د پوره د استقبال د پوره نه دی ورتلای دا غا خلک د دې ته نه فوجون ته استقبال ته نه دی ورتلای چې د فوجون استقبال کو نن دغه خلک دغه ته دا ور وشایي چې تو په دا وطن باندې ظلمینه کړی دی تو په دا وطن باندې جبر کړای دی تو په دا وطن باندې تشدد کړای دی تو ډیر سپینځيري په لیارې باندې مړه شوی دی ډیر وړي کی وړکی د مانځ په غیش کې مړه شوی دی ډیر ځوانون ورک شوی دی ډیر مانځ خواندې پر دې باندې تو دغه مان دی خوان دی پرولینا باندې تور څار یب لا چی منډه والی دی هغه خوان دی مان دی چې انګریز د دغ دوی نه دی استلې الکو خان دی استلې مغول نه دی استلې خو تو د اسلام په جوماک سي د اسلام په لباس سي د جهاد په نوم باندې تو په دا کورینا باندې او دا عزت من خلق تو د بی عزت تکول سره مخامخ کو او ته دغه خلک قسم کړای دی دا قسم کړای دی چې تو ظلم وکړ یتي پات په خوله دی وکړ تو ظلم وکړ د جوزی په بمباری دی وکړ تو ظلم وکړ په توپ باندې وکړ تو ظلم وکړ د سړی او د ځوانونو د مشرونو په لولول دی وکړ تو ظلم وکړ د بچون ته د جکټینا ور وغستل خودکشو د پکړلې میز دا ورته ویایي چې میز د تور ایدای ورته ټینګ شاکا ټینګ ایدای ملګری زه ډېر خبره نه درته کوم خدا ته ووینه دا یو ډېر کسون په غونډې باندې جمع کو دا یو د میرچه مخته جمع کو دا یو په ګټینه باندې د تروشای په شکل کې جمع کو خدا ز په قسم سره درته یایو چې ور یې خاطو شوای دی غړې پړې دلې دی خله یې خاطو پاتې نن کګولالان درته وویلل چې دا یو چې شریعت خان د مو د کاسه وکړای دی شریعت خان کبیله خو درته وویلل چې شریعت خان سره چې ته څه کې د مشکور نشته خو میز ته مرنش د کژا اخ په دغه دوی در فیصله کړې دو ته بیا بیا چې دغه خلک یوره بیا جنگ ته درېمي پاکستان ویایي چې د خلک یوره بیا جنگ ته ځي میز ورته یایي چې میز نه کونه روخلی نه لوار روخلی نه ټیپک روخلی خوش پرای او در پسې وای ته مخ ته راوم نه نو این سال او تلا اچه خونده چم تویه چم تویه
انشاء الله تعالی د خپل د ظلم جبر په خلاف بندورو وځي دا سو یو موټی کیږي او د چا خورته ورپورې وایي. ایمنه صاحب ډیره مننه د میږې دوه پرلماني غړي.